دا نشئی خی دا نظم په شکل یو دغه نشئی صحیح شلیدلی جامې پیزارې نشته خپیاب لختې دی دا هم د چا بچی دی دا هم د چا بچی دی د خیرو نه تک تور دی نستوړی هم غاړه چې ګوري ورته خلک اودوي په ولاړه ویخته لري ګډ وډ او څخا په څخا سم لیونی دی دا هم د چا بچی دی دا هم د چا بچی کمزوری دی بلها زره طاقت تن کې نشته تک ژړ دی څاڅکې وینه یې په ټول بدن کې نشته نشو غریب خوړلی دی سم وچ لکه لرګی دی دا هم د چا بچی دی شلیدلی جامې پیزارې نشته خپیاب لخپې دی دا هم د چا بچی دی د ده په خیال کې ده ته دی نه ښکاري هېڅ چاته د خلکو نه پرده کړي د هغه دیوال شاته په ځان یې راچولی سر یې تاړه سادرګی دی دا هم د چا بچی دی دا هم د چا بچی دی مقام خپل تباکو عزت خپل تباکو صحت خپل تباکو دولت خپل تباکو وهلی په خپل لا ځان ته په خپله یې تلی دی دا هم د چا بچی دی ډېر ښه او د جمی او د اوړي د پل د سوري لاندې نهر وي او کموړي د پل د سوري لاندې د ځانه بې خبره دی نه مړ دی نه ژوندی دی هم د چا بچی دی نه کور ورته یادیږي او نه رور ورته یادیږي نه پلار ورته یادیږي او نه مور ورته یادیږي نه شوتې عقل بولې عجیبه شانې زلمی دی هم د چا بچی دی او په هر موسم کې څومره تیریږي په ده سختي هر څوک ترې لرې تختي هر څوک ترېنه نفرت کړي هر څوک ترې لرې تختي په هر موسم کې څومره تیریږي په ده سختي هر څوک ترېنه نفرت کړي هر څوک ترې لرې تختي واحد یوه استي ده چې په ده یې زړه سوری دی دا هم د چا بچی دی او سګوري په تلاش دی چې خرسي په کباړ کې هغه پر ځان له اخلي چې ځان پر سم له تاړ کې لوغړی کې په ډیران ښکاری ناموس به نشي دی او دا چا بچی دی ډیر ښه کاسبه کې شوی دی ډیر زبردست